السلام علیکم درنو قدرمنو دوستانو په دې ویډیو کې تاسو سره داسې معلومات شریکو چې د زینو خزو په کور کې مسایل ډیر وی نو که هغه غواړي چې ژوند د خوشاله ډک شي نو په کومه طریقه باندې خپل خاون هغه کار ته راضي کولای شي چې د دوی خواهش وي هغه کار ته که موږ تاسو وګورو نو که یو ښځه خپل خاون سره ډیره زیاته مینه کوي نو پکار ده چې د خپل خاون په مخ باندې خندا راولي ځینې وخت داسې وي چې سړی د کار ستړي راشي نو د هغوی په مخ خندا نه وي نو تاسو سره یو داسې څو طریقې شریکوم چې په دغه طریقو باندې ښځه غواړي چې د خپل خاون په زړه کې ځای پیدا کړي د هرې ښځې دا خواهش وي چې زما خاوند زما صفت وکړي یعنې زه د هغه ته ښایسته ښکاره شم نو د دې دپاره پکار دي چې د خپل خاوند ذهن سټډي کړي چې د هغه کوم قسم جامې خوښې دي کوم رنګ یې خوښ دی نو که دا دغه کار وکړي په ځان باندې د هغه د خوښیات تر ولګوي او د هغه د راتګ نه مخکې ځان سینګار کړي نو یقینا چې په دې کار سره د خپل خاوند په زړه کې ځای پیدا کولی شي دویمه خبره دا چې ځینې ښځې په وړه وړه خبره باندې خپل خاوند سره لانجې کوي داسې نه دي کول پکار ده چې د خپل خاوند خوشحاله وساتي ځکه چې کومه ښځه خپل خاوند خوشحاله ساتي نو بیا د هغې خپله هم زندګي د خوشحالو ډکوي درېیمه خبره دا چې د خپل خاوند د خوښې خوراک تیار کړئ د هغه د خوښې خواړه تیار کړئ که تاسو ته معلومه وي چې هغه کوم قسم خوراک خوښوي نو د هغه د خوښې خوراک تیاروئ په دې سره هم ستاسو مینه زیاتېدلی شي او څلورمه خبر دا چې د خپل خاوند شکریا ادا کوئ که هغوی ستا تعریف کوي یا ستا دپاره څه تحفه راوړي نو پکار ده چې تاسو د هغې شکریا ادا کړئ ځکه چې دې سره د خاوند په زړه کې نوره هم مینه د خپلې ښځې دپاره زیاتېږي پنځم دا چې مثبت رویه اختیار کوي که تاسو غواړئ چې خپل خاوند تاسو خوشحاله وساتئ نو چې کله هغه کور ته راځي تاسو ورته په استقبال کې ودرېږئ ممکنه ده چې هغه ستاسو نه ښکل هم کړي یعنې ښځه ښکل هم کړي او دې چې په کومه طریقه باندې کور تیار کړی وي صفا کړی وي نو هغه د دې صفت هم وکړي چې دا د ښځې لپاره یو ډېره د اعزاز خبره ده قدرمنو وخت په وخت باندې به تاسو سره نور دغسې معلومات هم شریکوو ستاسو یو جهان مننه چې ویډیو مو سره تر اخره وکتله خوشحاله اوسئ